د پخواني ولسي ژوند څلورمه برخه او نوی شعر. غریبه غریبي و ټول لباس پیوند پیوندو، پخوا دغسې ژوندو، که هر څومره به تریخ و مګر بیا هم پکې خوندو. پخوا دغسې ژوندو چې مړی چېرته وشو نو نایي به ګرځېدلو، خبر به یې دوستانو خپلوانو ته ور وړلو، کفن ته به یې پوره تان دوکاندار نه اخیستلو، زاپرخ جنازه کې غریبانو ته ویشلو. سړی به چې مړ شوی او مړی ټول خلکو لیدلو، راځئ که مړی ګورئ یو سړي دا غږ کولو. دا غږ به هغه چا کو چې اواز به یې ښه بلندو. پخوا دغسې ژوندو. په درېیمه ورځ د مړي به بیا ښځې ټولېدلې، د کلي یو مالت وي څه پردی وي څه به خپلې، په خوړ کې سپینې تیږې به یې ټوکرو کې ټولولې، هغه به یې بیا په قبر ډیزاینداره ایښودلې، پلو سره میوې به یې ماشومانو ته ویشلې، یو څه په قبرو باندې د پاسه ورشیندلې. اول ماښام حلوا و څلوېښتۍ کې به بیا شخوندو. پخوا دغسې ژوندو. د مړي خواخوږي به وه د حد نه بیخي ډېره، اختر کې فاتحه به یې بیا تازه کړه چې وهیره، راډیو به یې غږوله تر یو کال پورې په ویره، د ښځې مړی حتمن پلارګنۍ وړلو برسیره، کونډه به یې ورته یا کونتون کې وراګیره، خلاف د شریعت به رواجونه و بې شمېره، شریعت څخه بغیر د پیغورونو ډېر پابندو. پخوا دغسې ژوندو. پنباو په غلبه یې په بازار کې کړه سودا، نه توره سپینه سره وه نه فصل ته دوا، پګړی او سپین لباس به و په قطې د ملا، په کلي کې به هر سړي ساتله یوه غوا، خرڅلاو به د شیدو او د مستو نه و پخوا، په ملاسته به یې لښتو څخه اوبه څښلې هر چا، هغه اوبه به پاکې نه میکروب نه پکې ګندو. پخوا دغسې ژوندو. پادي به یې سره ولي پادوان به یې معلومو، د سیند غاړې جالې وي جالوان به یې معلومو، سفر ته کاروانونه و کاروان به یې معلومو، خانانو دیکاني نه کړه دیکان به یې معلومو، روژی چې ماتوله خپل اذان به یې معلومو، په خیل او په ونډونو کې تاوان به یې معلومو، تعصب د نسبونو پکې بیل رقم رشخندو. پخوا دغسې ژوندو. واده کې به دوستانو ته څادرې وي پګړۍ وي، ویشل به یې نهیي کول، بدل کې به یې روپۍ وي، شربت به یې د بوري کو بل ګلان او لیشکۍ وي، شاوو به یې کینولې او ترې بتاوي جنکۍ وي، جوړو کې به یې ویشل درته پلي او یا پلی وي، نکاح به ملا وتړه خو قرض به یې روپۍ وي، نور هر شي ته وي نغدې خو ملا ته به یې لاس بندو. پخوا دغسې ژوندو. واده کې به لازم وي د ټوپک ډزو کول، ساعتونه بیخي کم و یا پرې څوک نه پوهېدل، سهار او مازدیګر کې به ښه جګ ځای ته ختل، اسمان کې به یې ستوري د هغې ځای نه شمارل، اوبو ته حسابګر و چې وختونه به یې ویشل، د دې هم خپل مودو په پسلو کې ټولول. په نورو مسلکیانو کې بیا دا لږ قدرمندو. پخوا دغسې ژوندو. بهر ته به چې تللو د خپل کور نه په سفر، اوبۍ پسې شیندلي چې شي پلې بختور، خطونه سلامونه به لیږل خلکو اکثر، کیسټې به یې کړي ډکې د یو بل نه د خبر، سوچه غوړو سره به یې وچ سابه کړلو په سر، سفر به یې شروع کړه که څوک لر تلر او که بر، کلي کې به ورانو خو سفر کې ښه چلندو. پخوا دغسې ژوندو. چکلیټ او شیرپیره نه وه وګوړه په تاسې، پینټې بیا راواچوې بادامي نقل پسې، انځر ته کتولي و نه بالټي و نه کاسې، ګلان زیړه شامپو به وه په 2 نیمې پیسې، د غوز د بیخ پوستکي جوړولې دنداسې، اشر باندې به یې کار کو پیژندې چا موسسې، یو نیم رواج به ډک د نصیحت او هم د پندو. پخوا دغسې ژوندو. بسکټ به غنم چاپ و پیشو چاپ والا ګولۍ وي، د اوسپنې ګونګړو کې د غوایانو غاړکۍ وي، بړستنې چې ګنډلې نو د اوسپنې ګوتمۍ وي، لاټین ته به یې پلتې وي او ګیسونو ته جالۍ وي، سینې ته لونګینو او پیوي ته کمسۍ وي، د خټو د چاختو نه جوړې کړې المارۍ وي، همیش به دوکاندار د خپل قرضدارو ګیلهمندو. پخوا دغسې ژوندو. ښځو به په اوړي کې کړې وچې ترکارۍ، پنبې په پنډولۍ راټولوي هر چا پردی، ناروغ ته به یې هم ډلې په پوښتنه کې اګۍ، کیسې توره کوټه کې کړي لمسو لره نیږۍ، د سنډو د پوستوکو مشهورې وي رسۍ، د غرو د خلکو ژوند به و اکثره پسمسۍ، ملا به یې پرې تړله د څادر نه کمربندو. پخوا دغسې ژوندو. ورو ته بلدونه و په لد کې به کښی وي، کتې به یې ګنډلې بل د پاسه پرې تانګی وي، مشهور مړزوالا سره جال پړی کیرکیری وي، د لښتۍ جوړې کړې به چرګانو ته کاری وي، لاسي پکې وهلو نه شمسی او نه بیتری وي، دیوال پورې تپلې به یې څپې کې په خوارۍ وي، په تیر کې توتکو جالو نه ډکې به زوړندو. پخوا دغسې ژوندو.
ژرنده کې به پلو بل به سرخ بله ناوه وه مالې په راغه کې په نګډ نه ارزاوه وه نهی به جومګي درتلو نه دغه سقاوه وه وطن کې به تریخچې او پېښور کې به قاوه وه دمونه هغه چا کول چې چاته اجازه وه کور به یې ساده و مګر ښکلې به یې حجره وه مشران به اسنځیه په پردو دردو درمندو پخوا دغسې ژوند و